السلام علیکم. په دې سکرین باندې تاسو ته دا پکچر ښکاري. دا قسم پکچر به تاسو څنګه جوړوئ په یو کلیک سره. او دا پکچر تاسو د یوټیوب لوګو دپاره او دغه شان د ټیک ټاک لوګو دپاره او نور هم انسټاګرام، فیسبوک وغیره دپاره تاسو استعمالولی شئ. که چینل هم نه سبسکرایب کړی، چینل سبسکرایب کړئ، ویډیو لایک کړئ، بیل آیکن دا فعال کړئ. نو تاسو به یو ایپ ډاونلوډ کړئ، د هغې نوم دی ټون می. په دې سکرین باندې تاسو ته ښکاري، دا به اوپن کړئ. چې کله هم دا اوپن کړو نو دلته به تاسو ته ټون می ډېر شي افیکټ راشي. نو چې کوم باندې تاسو پکچر جوړول غواړئ په هغې به کلیک کړئ. نو زه دلته په دې پکچر جوړول غواړم، نو زه به په دې کلیک کړم. چې کله هم په دې کلیک کړو نو تاسو ته به لاندې پکچر چې کوم دی خود به خود راشي. نو دې نه به تاسو خپل پکچر راوالی کوم چې تاسو ایډیټ کول غواړئ. چې کله هم هغه راواغستو نو تاسو ته به لاندې دلته یو ګرین ایرو راشي، په دې به کلیک کړئ. چې کله هم په دې کلیک کړو نو دلته به اپلوډینګ سټارټ شي. اپلوډینګ به سټارټ شي. اپلوډینګ نه بعد به ویب پروسیسینګ سټارټ شي 1 2 3 4 چې زیات شي نو 5 6 پورې. نو چې هغه وشي د هغې نه پس تاسو پکچر چې ایډیټ شي تاسو کتی شئ. د دې نه بعد زموږ پکچر ایډیټ شو نو دلته په دې ځای کې تاسو به دا پکچر سیو کړئ. نو تاسو کتی شئ زموږ پکچر څه دا قسم ایډیټ شو. نو که ویډیو م خوښ شوي ویډیو لایک کړئ، چینل سبسکرایب کړئ او بیل آیکن دا فعال کړئ.